अस्सलाम वालेकुम। नन موږ بروکسیزم باره کې معلومات درکوو چې بروکسیزم څه شی ده، دا ولې پیدا کیږي، د دې سیمټمز او ټریټمنټ څه شي. بروکسیزم دا څه شی؟ بروکسیزم یو داسې عادت ده چې په دې کې پیشنټ غاښونو ته زور ورکوي او ژوي. بروکسیزم ولې پیدا کیږي؟ بروکسیزم انزایټي، سټریس او ټینشن د وجې کیدلی شي. همدارنګه سموکینګ شو او ځینې داسې بیماریانې دي لکه ایپیلیپسي او ګیسټرو اسوفیجل ریفلیکس د وجې هم کیدلی شي. اوس موږ د دې ساین او سیمټمز وایو. په دې کې به مریض خپل غاښونو ته زور ورکوي او ژوي او غاښونه به کریک شوي وي، د غاښ انیمل سرفیس به ختم شوی وي او سنسیټیویټي وکیږي او جامې درد به وي ورسره دروند سر درد. او په ټریټمنټ کې موږ سره نایټ ګارډ دی. او که چیرې تاسو ته انزایټي، سټریس او ټینشن وجې مسله وي